السلام علیکم درنو دوستانو امشا رحمان ٹک ٹاکر فل ویڈیو په منظر عام راغلی دی دا ویڈیو تقریبا 1 منټ 15 سیکنډ جوړ شوی دی چې په دې ویڈیو کې ور سره خپل نږدې ملګری ډیر غلط کار کړی دی دا ویڈیو تاسو راځل ته شریکوم ټول ملګری تر اخره را سره وګوره خو ویڈیو کتلو نه مخکې کوم ملګری زمونږ امن ټی وی افیشل چینل کې نه ویدی د مهرباني وکړئ زمونږ د امن ټی وی افیشل چینل در سره ضرور سبسکرایب کړئ خواکه ور سره د ټلې نشان هم وه درنو دوستانو امشا رحمان یو مشهور ټیک ټاکر دی چې اوس وسې یو تازه ویډیو وایرل شوی دی قدرمنو کله هم چې لک شان څوک مشهور شي نو بیا یې خلک په کلاره نه پرېږدي یو څو ورځونه مسلسل د ټیک ټاکرانو شاعرانو نور اعلی شخصیاتو ویډیوګانې وایرل کیږي ډیر د افسوس مقام دی چې زمونږ خلک باندې داسې څه چل شوی دی چې دومره نیچ روان دي کومه ویډیو چې په سوشل میډیا د ټیک ټاکر امشا رحمان وایرل شوی دی قدرمنو دا هم مو مکمل او کتلا چې دا هم په اے آی باندې جوړ شوی دی چې بالکل اوریجنل ویډیو نه دی دا هم پیک جوړ کړی دی